السلام علیکم. زه انعام الله د سوات ایمیګریشن اینډ سټډي کنسلټنټ نه که یو کس وایي چې یاره زه خواهش لرم چې یاره زه ابراډ ته د سټډي لپاره لاړ شم، خو زما بجټ چې دی هغه کم دی، یعنی پیسې را سره کمې دي، نو نن زه په داسې یو کنټري باندې بحث کوم چې هغه زموږ سره لو بجټ او بجټ فرندلي کنټري ده. دغه کنټري نوم دی زموږ سره چیز کی چې هغه فیس یا غیر علاوه که یو کس وي چې زه اډمیشن کول غواړم خو انټیکس پکې کم اویلیبل دي، نو په فرانس کې دوه انټیکس دي، یو دی د سپتمبر اکتوبر، بل دی د جنوري او فبروري انټیک. د هغې نه علاوه که یو کس وایي چې یاره زه فرانس کې ماته سکالرشپ ملاویدی شي، نو بالکل تاسو ته په دې سکرین باندې د مختلف سکالرشپس دي چې تاسو دې ته اپلای کولی شئ، او په سکالرشپ کې تاسو ته د فی ویویر نه علاوه د مختلف ایکسپنسز دپاره هم تاسو ته چې کوم فی دی هغه ویو کیدی شي. د هغې سره سره که زه خبره وکړم د یو کس وایي چې یاره آیا زه سټډي کمپلیټ کړم نو ماته د سټډي نه بعد ور پرمټ ملاویدی شي، نو بالکل فرانس چې دی هغه 2 کاله تاسو ته پوسټ سټډي ور پرمټ درکوي چې په هغې کې تاسو خپل جاب یا فل ټایم جاب ځل نه کتی هی. د هغې نه علاوه د سټډي سره سره که یو کس وایي چې زه سټډي کوم او د هغې سره زه پارټ ټایم جاب کولی شم، نو بالکل د فرانس په فرانس کې تاسو 20 اورز چې دی پر ویک په پارټ ټایم جاب چې دی هغه هم کولی شئ. د هغې سره که زه یو بل په یو چې کوم سټوډنټانو ته زیاتر مشکلات پکې راځي هغه دی بینک سټیټمنټ. که یو کس وایي چې یاره زما به بینک سټیټمنټ چې فرانس زه اپلای کوم نو څونه لګي، نو دا یاد ساتئ چې فرانس کې تاسو د 7000 یورو نه والا د 8000 یورو پورې ستاسو د فرانس چې دی هغه فیس به پکاري د ویزا ریکوایرمنټ تا دي. دپاره چې کوم ډاکومنټس پکار دي هغه شو کیږي. تhank you.